تر هغې وروسته چې د لغمان ولایت په زیاتو سیمو کې جګړو زور واخیست، سلګونه کورنۍ د سر خوندیتوب لپاره د خپلو سیمو په پرېښودو مجبورې شوې. چې له ډلې لسګونه کورنۍ د مهترلام ښار په یوه څنډه کې په دې کم کې استوګن دي. په کوچنیو خیمو کې چې د سختې ګرمۍ باد او باران تاب نه لري، استوګنې له سخت حالت تیریږي. کډوال وایي کابو دوه میاشتې وشوې چې دې سیمې ته راکډه شوي، خو هغه مرستې چې دوی ورته اړتیا لري تر اوسه نه دي ورسېدلي. او خیمی او ترپالونه یا د بمر ختم کړه، اوس هم نور واخیستل وام څنګه باران سي باد سي، هغه بس زمونږ کار خراب وي. هغه بله باران سو اول باد سو غونډې خیمې ورلولې، پسې باد باران سو غونډې خیسته کړه، ماشومان وړه آخې خراب کړه، ماشومان ټول جل ووهل او ترپالونه هم زاړه دي وشکېدل. په زمین کې د اوبو انتظام یې دلته نشته، د ډوډۍ انتظام دلته نشته، بیا اودس لپاره انتظام ځای نشته چې تشناب ورته چا جوړ کړی یا کومې موسسې. د جګړو له ویرې په دې راکډه شویو کورنیو کې یو شمېر داسې هم شته چې د ګټې وټې بل څوک نه لري او سرپرستي میرمنو ته ورته رغاړي. وایي کار نشي کولی او نه هم د حکومت له اړخه د پام وړ کومه مرسته ورسېدلې، خو د چمګاوند د خلکو په لاسنیوي خپلې شپې او ورځې تېروي. هغه کورنۍ چې ناروغان لري وایي کم کې د امکاناتو د نشتوالي له امله نور هم سخت شوي، او آن ځینو خو یې خپل ژوند بیللی. ومو غوښتل چې د کډوالو شکایتونو او ستونزو ته یې د رسېدګۍ لپاره د لغمان د والي نظر هم ولرو. که څه هم په لومړي سر کې یې د مرکې وخت راکړی و، خو د هغه په دفتر کې تر دوه ساعته انتظار وروسته بې خبرو ته حاضر نه شو. ایمل ظاهر، شرق رادیو تلویزیون، لغمان.